بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو، عرفان ابراهیمی ما دا وخت په خوازخیله کې موجود یم. قدرمنو، تاسو ته معلومه ده چې د اختر تیاریانې چې دی هغه شروع شوي دي، چونکې اختر چې دی هغه په لنډو باندې دی. نو د دې چاپېرچل د خلکو سره به خبرې کوو، د دې ولاړو خلکو سره به خبرې کوو چې دوی د اختر تیاریانې چې دي هغه په څه طریقه باندې روانې کړي دي او د خپلو ماشومانانو دپاره یې په بازارونو کې ساه اخیستلي دي. دغه شانتې قدرمنو د دوکاندارانو سره به هم خبرې کوو چې د هغوی کاروبار چې دی هغه په دې اختر کې څنګه روان دی، ځکه چې مهنګایي چې ده هغه ډېره زیاته شوې ده. نو خلک چې دي هغه د سیزونو د اخیستلو استطاعت چې دی هغه هم نه لري. نو په دې حوالې سره به د خلکو سره خبرې به کوو. نو تاسو به زموږ سره اوسئ، چېرته به نه ځئ. پروس کال چې کوم کاروبار او کم چال چلن هغه ډېر زیات و. څه کال یې هغسې خوند نشته. هغې وجه داسې کیدی شي چې پروس کال یې تیل په یو ریټو، نرخونه یو شانتي وو، موږ ته مال یو شانتې راته و. اوس په هغې کې او په نني او په سږني په روسکني کې ډېر غټ پراخ دی. خو ممل کې مهنګایي ډېره زیاته ده، نو خلکو ته مشکلات دي. هغه شان دوکانداریانې نه دي کم چې 3-4 کاله مخکې کومه دوکانداري موږ کوله او په هغه لیول باندې هغه دوکانداري هغه شان نشته. مخکې به اختر ارزاني ډېره زیاته وه، او اوس چې دی نو دا کومې قومت چې راغلی او دا کومه ګراني چې راغلی نو دې د لاسه ارزاني ډېره زیاته ګرانه شو، دا هر څه ګران شوي دي. نو څوک راوځي نو ډېر زیات بازار ده. د مخکیني اختر به شانې مزه نشته دی بالله. لکه زه به په خپل ځاني دا وایم، زه تنخوادار سړی یم، زما پکې ګزاره نه کېږي. د دیاړي مار سړي به څه ګزاره وشي؟ دا خلک چې څومره ولاړ دی د غربت د لاسه ولاړ دی هلته په دې خوازخیله کې. که نه اوس د یو کس دې په قسم سره ووایي چېرې ما دې اختر له خپلو بچو له کپړې اخیستې دي، یو کس په هم نه اخیستي. ځکه چې ما ته خپله علاقه معلومه ده، خپل سکول راته معلوم دی. ما په خپل سکول کې تقریبا 12-13 وړوله هغو له ما کپړې واخیستې د اختر چې د هغو چار نه کېږي. جی قدرمنو کتونکو، تاسو د خلکو خبرې واورېدې چې د اختر حوالې سره یې وکړې او د اختر د تیاریانو حوالې سره یې وکړې. قدرمنو کتونکو، د خلکو په الفاظو کې درد او هغه درد دا و چې مهنګایي ده. که چېرې مهنګایي الله تعالی په دې وطن کې کمه کړه نو د خلکو د اختر د خوشحالیانې چې دي هغه به یو په دوه نورې هم سیوا شي. قدرمنو کتونکو، تر نوي پروګرامه پورې خپل ورور عرفان ابراهیم له ورکوي اجازت چې چېرته اوسئ ښاد آباد بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.